taposa. Oh, dear.
ಸ್ಟೇಷನ್ ಮಿಸ್ಟರ್ ಜಗನ್ನಾಥ
شالیمار نجف سنتر بازار بدخیلہ دو وحید گل دکان
شي مسروق وبارانا لو في الدنيا تشتبه بعث ظالمان ¡Para!
جيجي سرگردانا I'm gonna go to the bathroom.
ما خير ¡Gracias!
دغه په دغه نمبر کې چې د وګړو صاحب کاټنګ د ماشومان چې مور څه سهار کړو دا د دلبر خانه د دغه مخه سره مې خبره د دې په نمبر کې